د عراق شیا وسلوال چې په خوا د حکومت مخالفان وو اوس د داعش په مقابل کې د حکومت سره یو ځای شول. د هانګ کانګ حکومت 1500 نیول شوي لاریون کوونکي خوشی کړل، خو محصلین ټینګار کوي چې د دیموکراسۍ په پلوي لاریونونه به کوي. د جنوبی کوریا او چین ولسمشرانو نن په سیول کې سره ولیدل او د اقتصادي همکاریو د پیاوړتیا او له دې ټاپو وزمې د اتمي وسلو د ختمولو په موضوعاتو یې ټینګار وکړ. د ملګرو ملتونو د عاجلو مرستو دفتر د وچکالۍ ځپلي هیواد سومالیا سره د دوامداره مرستو غوښتنه وکړه. د فرانسې پخوانی ولسمشر نیکولا سرکوزی پر حکومت تور لګوي چې د هغه د بدنامولو هڅه کیږي. تور دا دی چې د لیبیا د پخواني دیکتاتور واکمن څخه د انتخاباتي کمپاین دپاره پیسې اخیستې وي.